سيدة بسم الله الرحمن الرحيم ډیر ضروري مسلې دي نن هغه دادا ول چې موږ په پښتنو کې یو څه د کفر الفاظ شامل دي کفري الفاظ موږ د پښتنو په ژبه کې په خبرو کې شامل دي خدای نه کړه دا دومره خطرناک خبره ده د کفر الفاظ چې سړی وایي تاوان یې دا دی ګناه خو جلا خبره ده تاوان یې دا دی ایمان د سړي سجي نو ایمان کولار سی برته وا کلمه به وایم دا بلان چلو آسان سی کلمه به وایم چې کلمه وایم هغه نکاح یې ماته ده د انسان نو نکاح خو چې ماته ده هغه بیا بله نکاح به نوې کوي زموږ خلک نو نکاح نامې نوې نوې کوي نو لهذا کله کله داسې وي چې بیا را ایمان جملاړ سی ایمان سره ورته چلو ایمان لا برته راوګرځي کلمه وایم هغه نکاح یې خراب سوي خراب نکاح کې چې کوم ضرورت د خپل زنانې سره پر کوي هغه خونو پر آرامه طریقه باندې پر کوي بیا نو هغه بچان چې پیدا کیږي ګرده پر آرامه طریقه بیا را پیدا کیږي نو لهذا دا ډېره خطرې خبره زه خپله به دا باندې ډېر پریشانه یم زموږ د پښتنو په الفاظو کې یو څه کفري الفاظ دي د خدای دپاره د الفاظ د خپلو ژبو څه وباسي نر ښځي دا باندې به هېڅ څه محنت وشي هر وخت چې دا لفظ واورېدی ورته وده وده دا لفظ مې بیا م ووایه دا موږ په موبایل کې هم دا ډېر ورله ورکړي دي همیشه موږ چې کوم دي خپل کوشش کړی دي خپلې غاړې مې خلاص کړي دي چې د اواز تر هره چا پورې ورسېږي اوله خبره د پښتنو دا ده چې یو کار و چاته وایي وایي وروره ته به کوې خدای به کوي ته به کوې خدای به کوي دا کار به کوې نو د خدای سره دې شریک کوي دغه نو خدا کفار خدا غا کار کاوی چول تبه که بوتان به سره شریکان کل تبه که خدای بکی دا خبر انتهایی غلطه ده دې حلم زدر شم حل دادی دا به وای او ورو دا کار وکه تی واسطه جوړسه کار به خدای کوي تی خالی واسطه جوړسه کته ودا خو ډیر غوښ لفظ دینې سم ویلی نو بس بیا غ لفظ غسه پریږده چې سم ولې نسه برابر ولې نسه پر صحیح طریقه هغه غلطه طریقه نو بیا مو وای ته به کوي خدای به کوي دا کفری لفظ دی دا لفظ بیا مو واس کې سو دی وای کې ناری نه وای کې امی وای کې هم اڅو کوي دا ناجایز دی بل مسله دا ده زموږ خلک خو اسن پښتانه څه خوش کی نو بیا خاص کر زموږ علاقه څه شو خده دا چې په چا سره دعوا سي وای وروره په خدای کې خدای لره باندې ثابت کړه کار خدای له ولا کړه باندې ثابت کړه کار مانو دی کړی د دې معنی دا ده کدا کار ما وکی بیا د خدای سره زما خامخ ولم زما او د خدای مقابله رااله زه پر خدای زوره ولم خدای پر معنی ثابت ولی زه پر خدای پاک پاک باندې په خبرو کې زوره ولم لغه یو وکیل پر بل وکیل زوره ورسی دلایل ډیر سخت وي دا انتهایی غلطه خبره ده دې معنی خدای دې زه هغه کار کما کړی هم دې په صورت دي کیا کار کړی و دا خبره کوله خو قصد سپر هغه ځای کافر چو خدای الا ولا کر باندې ثابت کی خدای څنګه نه ثابت اولی خدای خدای هر ذره ده هر مثقال ذره خیر یرا و مثقال من یعمل مثقال ذره شر یرا هر شی ثابت اولی سید چاپلار ده خدای مخت ده خبر الا نسی کولی لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن قران دا وای او کدا کار تا نه کړی بیا ما خدای ولا کر ما ثابت کی دې معنی بیا ده چې زه خدای سره الته بیا جنجال کوم خدای سره مخ مخ درې جمع نو خدای معنی دا چې خدای ما سی کړی نه دی را سغ واړی نو بیا معنی دا چې خدای ظالم دی چې تاسو غواړي تا یو کار نه دی کړی و خدای ولا کر باندې ثابت کی خدای غواړي خو ثابتول یې نسی نو خدای کړه بیا غوښتا نو بیا د خدای پاک ته د ظلم نسبت راځي نو دا انتهایی غلطه خبره ده دا چې کوم دی هغه بای چنو وای خدای الا ولا کر باندې ومني خدای الا ولا کر باندې ثابت کی دا چې کوم دی هغه دغه سی دغه کوم بل خبره چې وای خدای سي الا ولا کر سو وصول کی پی سی ای پر باندې بل شي په خدای کې وای درکم چې خدای سي الا ولا کر باندې راسه وصول کې یعنی معنا زه دونه زوره وریم چې پر خدای لا زوره وریم چې ما و د خدای مقابله راځي ته بل فرض ته خدای سه لا ولا کر سه وخت دغه انسان دی د خدای سره مشابه کی دا ټول د کوفی الفاظ دي دا تقریبا درې سره سره الفاظ خدای لا ولا کر باندې ثابت کی خدای لا ولا کر باندې ومني خدای لا ولا چې خدای سي الا ولا کر سه وخت دا درې سره الفاظ په شانه وای د دواړو درو سره حکم یو دی دا چې کوم دی هغه ناجایز دی بل مساله دا سیدم دا خلق و ژوند تشکنځل کی وای ستا په ژوند ته وځه دا و ژوند کی فتا تیریږي ستا ژوند ته وځه کم و ژوند تشکنځل کی و ژوند تشکنځل کول کفر دی ژوند زمانہ دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تسب الدهر فانا الدهر زمانہ تشکنځل مکه و زمانہ خو زخپل يم دا زمانہ دا ورځ دا شپه دا انسان باندې چې هغه ورځ شپه تیریږي ژوند دا د رسول الله الله پیدا کړی دی نو لہذا و ژوند تشکنځل کول چې کوم دی انسان په کافر کیږي دا و خدای ته چې کوم دی هغه نسبت کول دی بل چې کوم دی هغه دا دین چې دا بعضی خلک په قومو باندې تسخند وي
دا باز خلنه دا دریوی دا دریم مزاج پکشیوی په دا ودو کې خلک راځي بس نو هغه غپ شروع کی یوار د چا خله بشه کوا د کاکل قوم بشه د تکزی قوم بشه د ترین قوم بشه د پښتون د بلوچ په قومو پسخند وها د قومو هغه کلچر خراب مناوا په لنګوټا یا دغه لباس یا دغه خبري یا دغه کلتور دا چې کوم دی هغه باندې استهزاء کول قران دا وای لا یسخر قوم من قوم عسى يكون خيرا منهم قوم ببل قوم بسخنوي خداي تقرد يو شيدي خداي باق قصة وقوم تقولنا إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أنصابكم ولكن الله ينظر إلى قلوبكم خداي دبارة نعطيك زي نترين نكاكر نبريسي نسيد نبلوس نبشتون قرد على سوية دي خداي وزر تقولي وإمام تقولي وعمل تقولي خير ديش تبا قوم باني بسخنوي قومو باني بسخنوي يو دبل قوم توهين كول دا كفر دي دا چكم دا قرآن مخالفات دي بل چکم د مز خلګه یو بل اس کنزل کی وستا پر مسلمانی دلالانات وی ستا پر دل مانزی دلالانات اوس مسلمانی د چته ک نعوذ بالله د کفر دی مسلمانی خو یو عبادت دی یو ایمان دی دل مونږ خو یو ایمان دی و ایمان د څنګه کنزل ک سړی ته ذات سره ستا به اچ تعلق وی وستا پر مسلمانی دلالانات وی ستا پر دل مانزی دی په دل مانزی دی مخ تور سره په د مسلمانی دی چکم دی هغه دی په شان نظر دی دا د کفر خبره ده مسلمانی ته به کنزل نه وسی ول مانزه ته چکم دی هغه کنزل نه وسی بل مسله داسې ده دا زموږ خلک چې یو مشکل ورپیشتي کاش کی تور ډیر لري وای کاش کی داینه وای سوي تاوان بنوي راغلی کاش کی زما وطن نه وای سکرنت بنوي سوي دا کاش کی تور اعتراض دی پر خدای دا د تقدیر خلاف خبره ده تقدیر معنی نصیب نصیب کې هر شی لیکل دی دایمه وا چې کاش کی دا کار راوي نه ودی معنی خدای دا چیز ما مشوره داسې ده چې دا منل سوی وای نو به خبره نه وای په ځل کې درلی عبد الله بن مبارک رحم الله یو عالم تر سوی هغه وای زبس کرواټه پر خلق شیزما و به ځبې شما و به خرم خو کاش کی لفظ بنو وایم بس هر غم چې رالی و خدای ته سپاره پلار دی خدای نه کړم مړ سو بس و ان الا و ان الی راجعون تاوان د مال رالی بس بده خدای پاک هغه و فیصله می قبول ده دا د کش کی توری معنا دا چې ما مشوره ده اے خدای کش کی دای سوی وای و خدای ته سره مشوره نشي ورکولی نه د خدای د مشورې محتاج دی ولاز دا لفظ خطرې دی دا لفظ باید سره نه وای بل مسله دا سیدا نن سبا خاص کر په پاکستان کې دا ډیر غلط مسله روانه ده و علما او ته خلق شکنزل کی د علما او سه خلق بدوري د علما او جری کاجی د علما او جری کاجی الکه سیاست جلا مسله ده عالم بیزتی کوان عالم د نبی وارث دی دا مشه مسله ده کی یو عالم د حیثیت د علم لري یو د ذاتی ګوره یو سړی زلایم د تناسم زه عبد الباسی تم د قاری صاحب زو يم دلته میکور داس ما ذاتی ما هو ما بیزتی وک ما مړ کته دونه ګنا نه لري یو زما علم دی زما علم د خدای علم دی قران راسته ولې زما علم د رسول الله علم دی د علم په واجه کده چا سره دی بد کېدل چې دا عالم دی بس نه مو سره لګیږي چې دا که عالم نه وای بس ما یار زما دوستو چې دا عالم دی بس ما نه سره جوړه ولې د املا دی دا کفر دی دا د نبی وراثت غوا کې تنه منی د نبی د وراثت چې کوم دی هغه ثابت کیږي ولې هاذا د علما او بې ذاتی کول د علم په وجه باندې ذات په وجه نه دا د کفر مسله ده دا د کفر چې کوم دی هغه عقیده ده دا باندې انسان چې کوم دی هغه کافر کیږي بل مسله دا چې خلق و ازل تشکنزل کی وایستا په ازل تو څکم سا ازل کسه ګټه نه ده کړي سا ازل چې ازل کی لا ته ویلا پلانکې شی وو هغه الفاظ نه سم ویل ته معلوم دي و ازل وای و تقدیر ته و نصیب ته په لوح محفوظ کې لیکل دي و دې تش کنزل کول کفر دی ولی ازا و ازل تبا چې شړې کم دی هغه کنزل نه وسی بل اخري مسله چې کم دا غدا ده د یو چا چې ډیر څه ژوند وي څه موټر څه پیسې څه اولاد څه صحت خدای ولا ور کړی دا بعضی خلک بیا دا وای وای راز نه خلک څه خدای پاک ير دی نه نه جوړ کیږي نه تاوان ورازي نه بل نه بل زما خیال د خدای څه ير دی دا د کفر خبره ده د خدای یو شی نه یریږي خدای خو انسان نه دی لکه ما او تا چې شی میریږي قران کې الله فرمایي لا تاخذوا سنه ولا نوم خدای له خوب راځي نه دغه د خوب هغه مخکې کیفیت راځي خدای شی یریږي نه نه خدای پاک دی چې د سره یو بل ذاتی معامله ده بس د خدای دوست دی خدای د تور لور کړی ده دا خبره ده کفر ده پر خدای بسړی چې کوم دی هغه اعتراض نه کوي او خدای ته دغه الفاظ چې کوم دی نه متوجه کوي نو دغه الفاظ خو ان شاء الله ځان بچاو که خدای کول څوک تیار دی ته چې ان شاء الله دې څخه به الفاظ ته ځانم ګورم خپل نانی بو تبهم دا دعوت ورسو و بل تبهم دا دعوت ورسو الحمدلله رب العالمين والعاقبه للمتقين.